بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو خدای دې وکړي تر دې د ماروغ جوړ خوشاله او د خبرونې سره اوسې ګران لیدونکو همدا غړی تاسو دینی لارښوونې خبرونه له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګوري محترم لیدونکو د خبرونې نننې موضوع د اولیاوو کرامت ته ځانګړې شوې او خوشبختانه د همدې موضوع د خط تشریح لپاره سره په سټوډیو کې قدرمن مېلمه د پوهنتون استاد عبدالرحمن چکري صاحب را سره د کور دی ودان وی چې لزان سره لرو ګران لیدونکو کولای شي همدا غړی د خبرونې سره اړیکه ونیسي خو کوشش به مداوي چې د موضوع په اړه خپلې پوښتنې له قدرمن استاد څخه مطرح کړي استاد خره خلاص کړي مشه هر کله راشي سیرا صاحب زه په خپلوار سره تاسو ته د شمشاد تلویزیون نړیوال تلویزیون کارکونکو منصوبین او مشرتابه ته خپل سلامونه او نیک هیلې وړاندې کوم او په دې امید چې افغانستان ورځ سوکال او پر امنیت او پرمختګ کړي امین استاد راځو نننې موضوع د اولیاو کرامت دې ته راځو چې اولیا څوک دي خو لومړی به په دې رڼا واچوي چې کرامت یعنی څه کرامت څه ته وایي الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا ولهم في الآخرة صدق الله العظيم كرامات بلغة كوي عزت أو كرامات بعربي لغة كي تشكر دلائم زد د بخل ضد هر کریم د بخیل ضد کریم په معنا د جواد سخی او دسترخان والا سړي دي ته کریم وایي په عربي کې او کرامت په اصطلاح کې داسې یو مقام ده چې هغه ته هر څوک نشي رسیدلی بله ما هر سو هر انسان نشیرز یو کرامت عام کرامت چې دی انسان دی پر الله ورکه الله وی ولقد کرمنا بنی آدم په تحقیق سره مون کرامت ورکړی بنی آدم ته عزت ورکړ هم دې لپاره د مړی د ژوندۍ کرامت د انسان حتی د کافر هم ثابت دی بله په جنگ کې به د کافر مسلح حرام ده چې پزه او لاس پرې کوي انساني کرامت بنی انساني کرامت په تداوی کې انساني کرامت به په نظر کې نیسي په جنگ کې د اسیر د پاره کرامت ثابت بله په قبرستان کې د انسان د پاره کرامت ثابت همدې د پاره علماوې که چیرته یو سړی جګ شو د مړي لاس یې مات کړ نو دی مجرم ده بله او همدې دپاره د مړي په قبر کېناستل د هغه د کرامت دپاره ناروا ده نو کرامت وای هغه مقام ده چې هر څوک ورته نشي رسېدلی مګر هغه څوک چې دین ظاهرا او باطنا قائم کی دا کرامت ته رسېږي او کرامت د دې لپاره الله ورکوي چې هغه ته خوښ انسان ته چې انسان الله ته ډیر مقبول شي هغه ته بیا کرامت ورکول دې لپاره چې د نور انسانانو په منځ کې عزیز او کریم شي بله دې ته وایي کرامت او کرامت چې د قران کریم کې ثابت دی ډیر کله لکه د مریم بیبي د پاره کرامت ثابت ده د وړکتوب په وخت کې حضرت زکریا چې کله کفالت په غاړه کې ونیول نو کله ما دخل علیه زکریا المحراب وجد عندها رزقا هر کله چې د دې د لمانځه ځای ته حضرت زکریا راتل د دې نه د سره به رزق و د سره خوراکي شیانو مختلف د موسم مخالف شی و چې انسان نه وروي چې انسان نو زکریا ته بس دغه سوال وکړي چې دا بل کومه شو ته دغه چې من عند الله کله چې دای پیغله شو بیا یې واده ونکړو پیغلتوب ته ورسه بل کرامت الله ورکړل چې د دنیا یو نبی پیدا کړ انا بي چې کله پیدا شو نو يهود ورغه ورته چې دا داس کار دی يهود قصه په سورت مریم کې دی يهودان جوړ يا اخت هارون ما كان ابوك امرا سوء وما كانت امك بغيا داس کار دی به مړ سره هغه ورته چې خبرې نکوم ورش علاقه خپل نبوت او مقام بیان پاندې وخت کې چې خزا ماشوم پیدا ډیر تکلیفي نو الله ورته چې په دې کمزورې بدن د خرما ډډ وخوځوا بله او چې خرما د خرما یو خصوصیت د چونه خوځیدلې ګران ده
کمزوری خزی سنگه وانه وخوزی خواه الله مرده وخوزه آقا باندی تازه خورما ورته ده دغنه کد مغرزی دل ده ده وانه او ده ده پرا اتباو چه الله کولش شدی ورکی الله بلشه کلی گلش ولی خورما ده ده پرا علماو ده تب علماو تحقیق کرده چه کل خزه ماشون پیداش نو بهترین غذا چه ده آقا چه ده آقا خورما ده چه ده سو نو سرطان مخنیوای کولی وینه دی خزه پورا کوله گرمایش ورطا پیدا کوله ماشوم دی صحت مندی سبب کیه دیدی پارا ورطا خود دا کرامت ام دیدی پارا اصحاب کاف دی پارا کرامت سنگ کرامت دوی پا غار کنه نوزی دریس سوا کالا سده پاسا دریس سوا کالا دوی پا خوب کیزی دا خوب چی دا دیدی پارا دیر راحت بخش دای چی دی دنیا هیچ جنجال دوی تا پیدا کی گینا چی کل رازیو بیا حالت اطلون و بدلون پیدا کرده نو دوی پا خپل زان پیگی نو دغت کرامت وی چی دی انسان قرآن کریم که دی انسانان دی پارا کرامت ثابت کرامت دا ام دیدی پارا نور از آسیا دی فرعون خزه ده دی آغا کرامت تا قرآن که اشاره شویده قرآن که ورطوی چی دعا که چی خزه دعا دیر قوی شویده کنه دی مؤمن صلاح آغا ورطوی چی ای الله ما دی فرعون دی عمل نبچ که دیدی پر رسول گرامی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث که رازی چی دی قیامت پورز دغا دو خزه هم دی حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پنکا کیده مریم او آسه زکر دا میڑا خزی دی پارا میڑا دا دیر غٹ مقام دا نو داگه کرامتون دی چی پا قرآن کریم کرا غلی دا او قرآن ثابت کرده کرامت دی انسانان دی پارا مانگنه استاز هڑی کلرو سلام علیکم رحمت الله زاهدالله هڑی که پریشوی استاز رازو داخو کرامت و تعریف و چون نمونیم تاس وڑان دیکری اولیاء و ترازو اولیاء بیا چوب دی اولیاء ولی پا لغت که وای دوست ده او پا اصطلاح که وای چه آغا دوست ویل کیگی چه الله تا پا نوافلو او فرایزو رسیگی هر آغا سوک چه فرض منزونه فرایز ده اسلام ده که داده الله ولی ده پا حدیث قدسی که رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم چه بیترین شای چه اللہ تا منگ نزدیکی گو اغا چه ره فرض ده اور پسی نفل بم نئی رای چه دیر دوستی تا اللہ دی پر حتی که سوک نفلو نکی نو اللہ وای زبای لاس شم اغا لاس چه پینه ول کی زبای پخیشم پا اغا پخی چه دی تک کی نو دیدی پا داد ولی دغا ده الله پا قرآن که وی چه الا این اولیاء الله لا خوف علیهم خبردار چه دی خدای پا دوستان بانده خوف نشته ولا هم یحزنون او دوی غم کیم کیگیم هم نه غم گین کیگی نه پا دنیا کی تاسو گوری دی مجاهد و دی علماء و دی خو خلکو غم گینی تبا کل همونو گوری دی قدرتمند پیسدار حرام خور بدماش یو رزم جوان آرام نی ام دیدی پارا طول اصبی ام دیدی پارا یو عالم لیکی چه کچیر تا انسان دی پارا یو سرپناوی یو شپا دی پارا او دی دوری یو اخول ری یخی بولر دا دنیا طول دنیا دا دیده پا مستقبل بانده وی چرت موازی که مغایب دا او پا ترشوی بانده دا دی جنون علامه دا چی تو دقا که تا چرت وی نو دی علماو و جوان آرام زکه ده چی دغا مسئله ورزه یو عالم وی چی زه سو رازی ده خزی سره وگای وما ام ساعت می مراجعه چی ام ساعت جانا ما سره لکومکو که گواندائی می اگوار چی ما سره سنشته غیر دی یو ماهی نه چی اغام خسار شوید اغام وی اما غر اکا غی چی وار که چی دغا خیطه سیر کرل پا اغا که یو قیمتی دانه چی پا اغا وقت که پا اوم قرن که دا و دغه عالم د دې کرامت ثابت الله ثابت کړه کنه دغه عالم چې بیګا پورې چی نه درلودل په خلکو شروع کړه د دې پیسو توضیح کول نو خدای وایي چې الا ان اولیاء الله لا خوف علیهم ولا هم یحزنون خو څه شی څوک دغه ولی الذین آمنوا اول شرط د کرامت د ولایت ایمان ده همدې دپاره هیڅ عمل بدون د ایمانه نه قبلیږي هیڅ عمل
او دی مسلمان عمل چې ایمان سره ولو کزری اغم قبلیږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم یخرج من النار من کان فی قلبه ذره من د دوزخ نه هغه څوک هم چې د ذره په اندازه ایمان ولري. نو یو شرط دا چې سړی مؤمن بی همدې دپاره کافر دی وقدمنا الی ما عملو من الی ما عملو من عمل فجعلناه هباء منثورا. هر عمل د کافر د هېڅ قاید لکه غبار شي. اوس موږ او تاسو په دې عصر حاضر کې موجوده حال وی دوی وایي چې د ناټو او غیره او غربیانو امریکان سل میلیارد ډالر موږ د افغانستان سره کومک کړه. بله سل میلیارد دغه سل میلیارد د الله په نس د میاشي د وزاري قدر نه لري. او رسول الله صلی الله علیه وسلم مؤمن یو روپی د الله په لار ورکوي نو هغه به دومره غټیږي چې غربه ته جوړیږي. الله مؤمن به ورځي چې داسې شی وای دا غستا یو روپی ده تربیه کیږي تربیه کیږي غټي. نو دوم شرط دا چې تقوا به اختیاری مؤمن سړی چې ایمان راوړه بیا به تقوا. تقوا څه شته وایي؟ تقوا یو عالم ډېر ښه دغه کړی تشریح کړی وایي تقوا دې ته وایي چې لکه یو ځمکه چې د زوز ازغي وي او خانې چې خوري هغه ته زوز وایي. الله زوز په منځ کې روانې چې پښې دې اوچتې نیولې چې په دې کې کالي دې بند شي دغه ته تقوا وایي. لکه نن سبا اوس زه مامور یم ته مامور یې او دلته دولت مامور یې باندې تجارت کوو دا ژوند دلته هر خوانه حرام روان ده هر خوانه فتنې روان ده هر خوانه بدبختي روان ده. په دې وخت کې چې څوک ځان ساتي دې ته متقي وایي دې ته متقي. الله ان اولیاء الله لا خوف علیهم الذین آمنوا وکانوا یتقون لهم البشرى. دوی دی پارا بشارت وی بشارت بشارت زیری توایی اغا زیری چی پاگا که خوشالی نغخ دیوی دسی نه چی بس سبات دا که گی ورطوایی چی فی دنیا پو دنیا که کلا چی دی حدیث که رازی چی دی مؤمن روح را وزی سلام علیکم ملائکه ورطوایی سلام علیکم دا روح دی مونگ تراکا چی اوتا دی پارا جنت دا دای او زیری دا هم دی دی پارا کلا کلا منگا تاسو کلا منگا نیلی دلی خوب احادیثو که رازی فقه نوازل که رازی چی کلا سرای مرکی گی اسمان پلاوی نظر که ولی روح پازی روح دی مومن چر تازی فی علیین اعلی مرتبه پو دنیا کی اعلی مرتبه پو مخلوق کی چی رسول کریم سم وای چی دا سألتم الله الجنة فاسألوها الفردوس فإنها اعلى الجنة و اوسطها. ارکلا چی دی فردوس جنت غوښتنه کوي فردوس غوښتنه وکړه ځان مه کموه الله ته درکوي که نه نو په خاطر دی چې دا ډېر وسط جنت او ډېر جګ جنت ده د دې عرش د دې څه شی ده فوق سقفها عرش الرحمن د دې دا چت چې د الله عرش ده نو الله په کنارګي کې د ولي روح هلته ځي. بله لهم البشرى في الدنيا ولهم في الآخرة أو دوی دي پارا بشارت پا آخرت كم ده بشارت چرتا جنت جنت تزا دغا كي رازي آي سورة زمر كي الله رازي تبتم علاوه چه مؤمنان تاسو پاکو دخلوها داخل شي جنت تنو چه تاسو پاکو كنا مؤمن وي تقوى دار دي الله دو دخلوها جنت داخل شي بيانو سكيگي بیانو پا جنت که الله مثل الجنت التي وعد المتقون ده اغا جنت مثال و تمثیلی چی مونگ ورطا که دلتا شکل یا تمثیل خونه شکی ده خوکا که ده غاوی وکو ده تقریب دی ازانو دی پارا نو اغا که انهار من ما یاو نهر نده نهرون ار جنتی دی پارا. بله ده جمع کم عدد دریده ده اغا پا سمر نهرون پا جنت که بیا لبن لبن شده لم یتغیر طعمه دغه خوان به مخ دغه نه تغیر شوی تازه تازه بی تازه بالکل بل به چی و عسل مصفا پاکړی شوی عسل ګوره موږ تاسو خو لیدلی فارمونو ته تللي موږ ملګری فارم ته به تلو دا سال اوله ډېر مشکلات لري بیا پاکیږي. بله دلته تیار پاک شوی وي انهار بای نهر نه انهار نهرونه نهرونه بیا وی چی آخر که و انهار چی شه ده دغنه بای شراب نه بای
خمر لذتا للشاربين بدي كي بدل لذت بشارب او بل زيك لا غول فيه ولا تاثيم ني بدي كي بيوسي ومستي ونا غناوي كنا او سمدي دي پر رسول الله صلى الله عليه وسلم چی رسول ولي شرابنا الله من ماله من كړيو استبرقنا ابريشمنا وريخمنا ولي من كړيو دي دي پارا چی په اخرت کې بیا دانشت چا چې په دنیا کې اوس کړ دې لپاره په جنت کې همدې لپاره چې تا د دنیا یادونه تازه چې ستبرق چې ده نری دغه ته وایي وریښم ته سندس لږ ډبل ده چې موږ تا د ژمي د اوړي کالو دلته کو کنه نو هلته دا جامې بدلېږي رابد همدې لپاره اولین کس چې کله قیامت شي حضرت ابراهیم علیه الصلات وتسلیم بیا په وریښمو ملبس شي کالی اول هغوی ته ورکړل شي بیا ورته وایي چې حسابونه ختم شي وزاتې ښه مثلا دنیا کې ما دغه دنیا کې آرام ژوند به دې ولي وي او په آخرت کې به جنت ته داخلېږي په بل آیات کې الله څه وایي ان الذین قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائکة یقینا هغه کسان چې ویلي الله زمونږ رب ده پس دغه نه استقامت دغه اختیار کړه استقامت دي ته وایي چې حرام ونه خورې حلال ونه حلال همدې لپاره حضرت سعد رضی الله تعالی عنه د رسول الله ماما ده خالی وایي رسول سعد خالد ابن ولد چې زه وګورم یا الله یو ځل زمونږ په خوب کې راواله تصور زه نشم کول سعد ابن ابي وقاص رسول الله ته وایي چا رسول الله غواړه مستجاب و دعوت شم ولی خدا کنه بیا ولاد کې وایو زه او دا وایي چې طهر ماکلک و مشربک تکن مستجاب و دعوت په خپل خواړه پوښاک حلال کا بس ته مستجاب و دعوت بیا وروسته د حضرت سعد د استجابت دعوت په ولایت کې ذکر په نمونو کې ذکر خاطه تنزلوا علیهم الملائکه نازلیږي په دوی ملائکه باندې الله تخافو تاسو مه ویریږئ مه ویریږئ همدې لپاره د احد په غزا کې احد په غزا کې ام حرام ورور شهید شو مصلا شو شونډې پزا وغیره کفارو مصلا کړه چې کله دا راغی ام حرام خپل ورور ولیدلو چیغه وکړه چې ورور مخه وګوري ملایکې په شاپر ووایه ځه لرې شوی ملایکې ساتل دلته ملایکه کوشو د ژوند کې چې ملایکې کوشوي دلته حضرت رسول کریم صلی الله علیه وسلم په غزای بدر کې دعا کوي چې الله که دا مسلمانان هلاک کړي نو تا عبادت په دې ځمکه کې نهږي داسې دوړه غوندې شو دوړه شو حضرت ابوبکر صدیق رسول الله شاته ولاړو یو خیمه کې حضرت ابوبکر صدیق پارک دوړه شو وایي لرې شه ابوبکر جبرائیل راغی زر عسکرو سره بیا ګرد شو وایي لرې اسرافیل راغی زر عسکرو سره اندې صحابه و خی طرف ته ودرېدل بیا لږ دوړه شو بیا ورته چې لرې شه ابوبکر صدیق چې میکایل راغی زر عسکرو سره دې دغه چپ طرف ته راولرځه همدې دپاره انا لننصر رسلنا والذین آمنوا دلته د ایماندار خبر ده رسول خو همیشه کومک کیږي د ایماندارو دپاره خوا دوه زره سه ملایکې دی دغه سره ودرېدلو صحابه سره نو تتنزلوا علیهم الملائکه الله تخافوا مه ویریږي ولا تحزنوا او مه خفه کې وابشروا بس تاسو دپاره زیری ده بالجنه التي کنتم توعدون په کوم جنت سره تاسو ته وعدې کړي ښه آخره ده کې ولکم فی ما تشتهی انفسکم ولکم فیها ما تدعون دې کې هر شی ستا خواهش وي شته دې جنت کې هېڅ خواري نشته دې څه شي کمی نشته ولکم فی ما هر شی چې غواړئ دلته شته کله کله انسان داسې شی تمنا وکړي په زړه کې چې هغه امکان ورته نه ځي موږ اوس باندې اوسه خلک سس وګورو یاره تمنا وکړي چې موږ هم یو هم درلودلی که نه خو نشته نو دا تمنا هلته داسې نه کې پوره کېږي فورا همدې لپاره حضرت رسول نه چا پوښتنه وکړي چې د جنتي خوراک اول په جنت کې څه شی ده هغه ورته دیجی دماغي ځیګر دلته شته نه کومه ده ډېرو ته مایي نه رسېږي ډېرو ته نو دا لکم فیها ما تشتهی الانفس دلته موږ ښایسته ښځه غواړو بالکل لکه سړی څومره بدرنګ باید ښځه ښایسته وي دلته شته داسې ښځه چې په یو نوک سره ټول دنیا بې هوش شي شته نشته هلته شته هلته شته دلته موږ یو ښځه کولی نه شو هلته ښځې زموږ په خدمت کې دلته موږ یو قصر نه لاړو هلته قصرونه زموږ په خدمت کې قصرونه موږ دلته د مدني اوبو پسې مړ شو
خانان چاغله غریبان مونږ زما تری بوسکو اول ته نهرونه آب مدنی نه بلکې آب مقطر روان وي. شدی مونږ دلته یو پیالن شاستل نهرونه رواني. نو دغه د دې انسانانو د اشتیا او چې نفس غوړل ته ټول موجوده. نو د جنت په وصف کې ډیر لاشو به به د مخبر او مصبات من نو استاد اړی کلرو. السلام علیکم ورحمت الله. زمو غاغوري سلام علیکم مدن سلام نو زما پوښتنه دا ده چې لکه تاسو وایئ چې بعد مانځونه خلک ته تسبیحات وایي سبحان الله الحمد لله الله اکبر دیو ته په پوښتنه کښې یوه ماڼۍ جوړېږي او پکې هغې به بیا ورته یو باغ دغه کېږي نو دغه باغ کښې بیا یوه ورځ مدني شېز یم چې دا به نظر د قرآن په آیتي باندې خلک چې مومن مسلمان ته ورتلی کېږي چې شپږ زره شپږ سوه هغه به په دې کښې جنګ کوي نو دغه دی آیا دغه ماڼۍ فقط تعلق مېړه پورې لري که نه ښځې ته به نظر لکه اوس مثال مېړې ګناهکار دی ښځه ډېره مؤمنه مسلمانه ده یا ښځه دغه ده آیا په دې ښځې ته به دیدا کور ورتلی کېږي که نه همدغه مېړه ته به شریک وي دا په دغه کور سمه ده خپرونه ګوره استاذ په دې اړه معلومات درکړي استاذ موضوع ته هم راځو خو په جنتونو کښې مو خبرې کولې د دې خور پوښتنه جنت پورې ده د دې خور پوښتنه راخلم خور پوښتنه دا وه چې کېدای شي د بعضې ښځې مېړه ښه عمل ونه لري بد عمله وي بیا په جنت کښې چې دغه ښځه د خپل مېړه سره وي دا څومره ماڼۍ دي قصرونه دي باغونه دي نیرونه دي تا دې ویل خور وایي چې یوازې دا به د مېړه په واک کړي لکه په دنیا کښې که نه هلته به ښځو ته هم ځانګړي څه قصرونه ورکول کېږي اول خو دا وایم چې په دنیا کښې هم د جاهلو مېړونو په لا واک کښې ده ښځه واک لري ښځه مال لري ښځه زکات لري ښځه حج لري ښځه صدقه کولی شي ټول پیسې د ښځې دي د سیکولرو او غرپرستو په دنیا کې کتاب ما ولوستل چې په اروپا کې سړی په تلیفون غږېږي هم خپل مصرف به کوي مونږ خو ښځې مالکې دي ټول کور کښې نو واک به د دواړو وي هر فرد ته جنت کې ځای ورکول کېږي هر فرد انسان ته نو ښځې دې په خپل واک او خادمه به لري خادم به لري همهغسې دنیا کې چې څه شی د دوی خوښ وي هغه په آخرت کې داسې شیان ورکول کېږي چې د دوی په زړه کې نه یې ګرځېدلی بالکل داسې ژوند به په دې دنیا کې چې دوی صبر وکړي رسول کریم صاحب ایما امرأة صلت خمسه وصامت شهره فلتدخل الجنة من ای باب ان شاءت هر ښځه چې پنځه وخته لمونځ وکړو روزه ونیو د خپل مېړه اطاعت وکړو دا هر دروازې د جنت ننوځي خپل واک به یې استقلال به یې خو ژوند به یې د سړي سره وي که دواړه نیکمل شي مننه اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله زموږ غږ اورې که زموږ غږ اورې مهرباني خور اورم غږم مهرباني خورې پوښتنه وکړئ ما دا پوښتنه ده ما د زی وړه کښې کښې مې مور ورکړي یم د ماما زوی ته مې اوس دنه طلاق اخلم هغوی وایي چې طلاق مونږ نه در کوم چې پلار کنه سر کېږه نه اوس مېړه کری که بل ځای کې مېړه سره مې واده مې کړی پلار کره مې ما هغه بله ښځه م کړې ده اوس طلاق غواړې و ولې طلاق غواړې زه په وړه کښې کښې ورکړي یم اول نه کښې نه مې خوښ بیا خوښ مې نه وو کله یې واده م کړلم ما ورسره مشکلات ستونزې مې وې وخت مې ورسره نه تېرېد بیا راغلم پلار کره مې اوس ناست یم مطلب طلاق نه در کوي و بله ښځه یم کړې وایي تا هم د پلار کښې سر سپین کړه یا مونږ ته شل لکه روپۍ را کړه ښه سمه ده خپرونه ګوره استاذ په دې اړه معلومات در کوي استاذ په اولیاوو کښې مو خبرې کولې اوس راځو د اولیاوو
مقام ته چې د اولیاو مقام په یو ولی په بل ولی یعنی فرق لري کنه کلری سومره فرق لري جواب تر ازو خود لنډ د میوخ د می ته ورته ګران لیدونکو لنډ د ملرو چې ته مزه ل خبرون سره پات شي درنو لیدونکو بیا هم ستړي مو شو څنګه راځو د اولیاو منزلت ته یو بل معنی د دوی فوقیت ته چې په یو بل فوقیت لري کنه ټول یو شان دي سیرت صاحب په ټولو مخلوقات کې فرق شته د رتبې په حساب اول انبیا وګورو په انبیا کې بهتر انبیا درې سوه درې دیارلس رسولان دي بیا په هغه کې اولوالعزم رسولان دي په اولوالعزم کې محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم ده په اولیاو کې اول صحابه اولیا دا د الله ډیر مقرب ولیان دي بیا وروسته تابعین دي ام دې لپاره رسول کریم صلی الله علیه وسلم حضرت عمر فاروق ته وصیت کوي ويا ابن الخطاب ته که د اویس قرني سره مخامخ شي هغه ته وایي چې تا ته دعا وکړي اویس قرني تابعي ده د یمن نه ده هر وخت چې به د حاجان د اهل یمن راته حضرت عمر فاروق د هغوی په منځ کې تلل چې افیکم اویس تاسو کې اویس شته هغه وایي چې نه یو ځل راغی اویس قرني اویس قرني چې راغی ورته وایي پیدا یې کړ وایي ته اویس وایي و زه اویس یم افیکه برس وایي په تا کې پیس شته وایي و ته یې وښه وایي دلته یې وښودل بیا وایي ته یا اویس ما ته دعا وکړه وایي چې عمره تا ته زه دعا وکړم وصیت دې رسول ده و دعا وکړه خو دعا ولې اویس دې رتبې ته رسېدلی یو مور لري په یمن کې د هغه ډېر خادم یې نو د اولیاو په منځ کې قطعا څه شی شته؟ فرق شته من حیث کل ټول او مؤمنان د الله دوستان دي ځکه چې الله وایي الله ولي الذين امنوا يخرجهم من الظلمات الى النور الله د هغه مؤمنانو دوست ده چې دوی د ظلمت نه رڼای ته راباسي خو خصوصی اولیات که سوی جه من عاد ولی فقد آذنته بالحرب هر اغسوک چیز ما ولی بانده تجاوز وکی بی ادبی ورتو کی بی احترامی ورتو کی نو اغسر زما ده جنگ گلان شو الله وی سعید ابن زید په نامه او صحابی ده عشره مباشره نم ده او الله ته دوست ده بیخینه های دوست ده په دنیا کرده ته جنتی د مروان په وخت کې د یو دغه سره مخاصمه شو یو ښځې سره ښځه په دې دعوه کوي چې دا زما ځمکه ده بلې هغه ورته وایي مروان وایي چې کله چې ته دې باندې دعوه کوې زه تانه شاید نه غواړم غوره یې کړل هغه ښځې ته یې دغه ورکړه ځکه دا خو څوک ده نو دغه سړی دغه ښځه ړوند شو ړنده شو په سترګو او په سا کې وغورځېده هلاک شو من عاد ولین فقد آذنته بالحرب چا ړوند که الله چا ساکه وغورځول الله چا د دې انتقام وخستې الله دې ولاتو په منځ کې فرق شته او هر هغه څوک چې د الله مقرب ولي هغه ته غټ مقام عمر ابن الخطاب په منبر ناست ده په مدینه منوره کې ارباد ابن ساریه یو جنګ ته لېږلی دی او د خل شاوخوا نه محاصره شو غیر د غره له طرفه نور ټول لارې بې بند شو لشکر د عمر محاصره ده دې ځای نه څه ورته یا ساریت الجبل یا ساریت الجبل د مدینې نه هلته واز ورځي ساریه خپل عسکر ته وایي چې غره ته وخیزئ همدې دپاره رسول صحابه لشکر د عمر فاروق په قمانده د خلافت په وخت کې ټول سالم او غانم اغز نه دغه شو راووت بل مثال دا وایي چې رسول کریم صلی الله علیه وسلم د وفات څخه د ژوند کې یو سریه یې ولېږل وړوکی لښکر لس کسان مشرې عاصم ابن ثابت مقرر کړ رضی الله تعالی وارضاه او د بدر د جنگ څخه وروسته په بدر کې ډېر تلفات کفارو ته ورسېده عاصم بن لحیان په نامه یو قبیله و چې کله واورېده چې دا سریه را دوی محاصره کړه څلور سوه کسانو سره او دوی یو غونډې ته خو د جنګ یې وکړو کفار ورته وایي چې کوز شئ موږ تاسو ته امن درکوو عاصم کوز نه شو وایي د کفارو په خوله زما اعتبار نشته جنګ یې وکړو جنګ بالاخره شهید شو خلکو د دې مړی وغوښت چې دا مړی راولئ
من تاسو د دې لپاره چې زموږ زړونه یخ شي په بدل کې موږ شهیدان کړي یو نو چې دا مړی وګورو او مړی ته چې لاړ چې مړی واخلې الله ولې سره جنګ شوی و که نه الله دبر ولېږل دبر دبر په دوه معناو راځي یو معنا د غټ غومبسې ده برګ بره بل د مچۍ دا د شاتو مچۍ راولېږي چې دوی به وړاندې کېده دوی به پسې منډې والا بلاخره د هغه مړی د هغه ځینه دوی وانخیستل خو به رضی الله تعالی عنه بني حارث واخیست ځکه حارث یې وژلی و په بدر کې د هغه د انتقام په خاطر هغه لاسونه یې په اوسپنو تړل شوی په زنځیرونو کې او ورسره په مکه کې انګور د خوري بله دا خلک راځي چې وا خو باید به دا له کومه بس دا د الله رزق دې ته ولي وایي که نه بیا چې کله یې دا مینو راځي دام مشنقې ته چې راوړي هلته چې دوه رکعته لمونځ وکم لمونځ وکړو دا سنت د هغه ده او رسول الله تایید کې چې هر څوک اعدام کېږي مسلمان باید دغه دوه رکعته لمونځ وکړي نو هغه چې هلته اعدام شو د وایي چې زه که اعدام شوم هر پارچه مې الله الله نارې وي خو محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم ته څه تکلیف باید ونه رسیږي او بل حضرت سعد مخکې مې ویل حضرت سعد رضی الله تعالی عنه سعد ابن ابي وقاص رامی ده بلکن نخویشتون که ده ده بدر پا غز ده وحود پا غزا که زر غشه ویشده و حضرت رسول صلی اللہ سلام سا وی ار خواتمی چی کتل صحابه وی چی حضرت سعد سپین کالی اغوسته و ده رسول الله ندفاع کولو او بل آخره ده سری ده حضرت عمر فاروق که پا بغداد که ده والی ده طول مبدع حساب دهی و کنه و سمنگ حکمتون حساب دهی از کجا کردی ایرا بله عمر فاروق ولېږل هیئت چې ورشه سعد تفتیش وکړي سعد ته ټول جوماتونه یې پوښتنه وکړل چې ټول خلکو ده باندې ثنا او صفت ویلي چې دا دس یو سړی جګ شو هغه وایي چې دا سعد دومره کمزوره انسان ده چې لمونځ هم صحیح نشي کولی او په زموږ په منځ کې تقسیم هم صحیح نشي کولی حضرت سعد جګ شو وایي یا الله که دا سړی ریا او سمعت خودنمایی دپاره جګ سوی درې سوالونه کوم الله ته د استجابت وکړي وکه سعده ته خو مستجاب دعوت خدای د ده عمر زیات کړي دوم نمبر خدای د ده فقر زیات کړي دریم نمبر خدای په آخر وخت کې په فتنو اخته کړي حضرت صحابه وایي چې من کله ولیدل ډیر دا سړی فقیر شو او ډیر ذلیل شو ډیر عمر شو داسې فتنه کې اخته شو چې آخر په دې لار کې و ښځو ته سترګه کې والی خلک ورته چې وته هلته باشي تا ته خیر هغه ویل چې اصابني دعاء السعدین ما ته به دعایی د سعد رسېدله سعد رضی الله تعالی عنه بل ډېر د الله ډېر لوی دوست دی کله چېرته تلل یو وریځه راغی بله دوی اذیت کول حضرت سعد دعا وکړه چې الله دا وریځه لرې کړي ته وریځه لرې شو او حضرت سعد یو لور درلودل نور اولاد نه و او الله ته یې دعا وکړه چې الله تر څو ژوندی یم زه دا لور مې ژوند ده ته ورکړي الله پاک هغه لور ته یې 40 کاله عمر ورکړي دی چې وفات شو نو دا د الله ولی ده هغه مقرب چې مرتبه یې د نورو ولیانو نه جګ ده مننه استاد اړیکه لرو السلام علیکم رحمت الله زموږ غواړی مولای صاحب مهرباني پوښتنه وکړئ پوښتنه مې کوله چې مولای صاحب نه ما یو ښه ځکنه دا هم د دې د شپې چې هم د دې د واحد امر دې په مخه نه شي مولای صاحب څنګه چلې ما یو ښه ځکنه دا چې کله مو ښه زده دې په مخ نه ما کوم څه د زوی دی څه شی او پوه نه شم خوري زوی مې و مالې مړ شو دوه کلن زوی مې و دوه کلن و ښه نو کله دا چې د شپې مخ شوی زه پرې پوه شوی نه یم ښه نو پوښتنه مولی صاحب نن دا دی چې هر څه زه پسې وایم زه په ناسې کې هم داسې به وو یعنې ستا پوښتنه ده څوک یې خبر دي څوک بل خبر وایي چې دا دوه نیولی یا څه شی هسې مولی صاحب نن ما پوښتنه هم دا ده چې ایا د دې په خدمت کې به دا مرګ و که نه دا رښتیا هم همدا زغال نیولی نو دا نه معلومېږي نو دا خو تاسو ته معلومه ده چې زغال نیولی و که یې نه و نیولی سمه ده بیا هم خپرونه ګوره استاد په دې اړه معلومات درکوي استاد مخکې تاسو ویل چې بعضې نمونې د اولیاوو
هم دومره کافی ده که نورم ذکر کوم وای او سودان نو مهرباني سر رسول کریم سم یو خادمه درلو د سفینه په نامه دا سفینه یو لخر سره تل ارض روم ته یعنی شام فلسطین تر ترکیه دیتا ارض روم بله دای د لخر نه دغه شو پاتې شو لخر ته ورک شو او بس لخر ته ورک دای په تفتیش کې وو چې هغه خوانه زمرای منډي وای حیوان مفترس وسفینه چرته ځي بله سفینه لشکر د رسول الله رانه ورک ده دوست د پیغمبر ده کنه خدمت د پیغمبر او دستی مخکې کېږي او په منډه منډه لخکر ته سپارې او زمرای ته ګرځي دې ته وایي کرامات دې ته وایي ولاد فضایل ابن عیاز دا یو عالم متقی ده د خراسان نه ده د افغانستان نه بیا کوفې ته له او کوفې نه مکې ته تله دا یې ویلي که چېرته مسلمان په خپل دین باندې محکمې غره ورته خوځېږي سړی ورسره ولاړ چې دا خبرې وکړو او ولاړو چې غره ورته خوځېدل دې ته کرامت وایي حضرت فضایل خر ورک شو په خر باندې ده اوبه راوړو ښکار چارې سرته ولاړ جومات ته په جومات کې ولاړو او الله ته عذر وکړو چې باندې وتې خر په دروازه کې ولاړ ده ورته دې ته څه وایي دې ته کرامت وایي او خالد ابن ولید رضی الله تعالی یا الله خالد ابن ولید بس سخل شکل سخل حیات او سخل سخل باډی بس سخل زړه بو یعنی نهایی لا انتهایی بدون تصور انسان اغا ارض حراق او عراق حرا او خاردا دلته چا ورته زهر ورکړل بله زهر ورک زهر وسکل بدل دینه چې دای مړ نشو د میدې مرض واغا الله ورته جوړ کو من اذ ولی فقط اذنته بالحرب ولی الا خوف علیهم ولا هم يحزنون نه خوف نه حزن به پدوی راځي نه په دنیا کو نه په آخرت کې بله نه په آخرت کې سل حضرت حنزله رسول کریم سم صحابی ده شهید شو نوای وعدنه تلای جنگ میدان جنگ ته خزه ورته چې دا سړی خوشپای تیر کړی واده شپای او چې انه غسیل الملائکه ملائکی راغله هغه مینځي او دفن کوي او وړي به د دې لپاره د علما د دې د اولیاوو کرامت بې حد زیاده یو عجیب کرامت یې دا ده چې الله عالم علما په دې کې دغه لري چې محمد ابن طولون په نامه یو حاکم د مصر بدماش او دا عز ابن عبد السلام په نامه او دیت سلطان العلماء وای از روندې په باندې نه ده تیر ټول باندې خانه کې تیر کړ نو دای ډیر انتقاد دای باندې ک او په حد دی ور نه تنگ شو چې د خپل نو کارو اسکر تو چې د وګه زمری سره واچوي دا سیستم د تعذیبونه چې سپی سره باندې کول دا شته د پخوانه پخوانه زمری سره باندې کړل سبا چې ګوري ایز کسانو ته وایي چې ټولون وایي چې زه وګورې سه هلته چې دی هلته مونځ کې یا کونج کې سادر باندې او زمری ولاړ ده دسې پخې سر د پخو منځ کې ایښی ده خو بلاخره چې وویستول هلته ایز بیا ورته چې څه شی نه یارېدلی هغه ور چې زه خو د هېڅ شی دې نه یېرېدم چې دا زمری چې دا خوله لاړه چې دا مردار دی زما کالي بېلماز نه کوي نور هېڅ شی هم نه یېرېدم دې ته وایي ولایت بله. لا خوف عليهم ولا هم يحزنون خوف د ترس مرگ نشته کنه یو وړوکی کتاب عبدالعظام لیکلی آیات الرحمن فی جهاد الافغان بله هغه کې یو ډېر نمونه شی ذکر کړی چې د ځاځي میدان کې د سپینې شګه کې د مجاهدینو ډېر سخت جنگ و وایي ما راکټ ولیدل یو مرمۍ راکټ په څلور جهت مختلف کې څلور ټانګونه له منځه وړل لکه شرق غرب جنوب کې دا ټانګونه ولا چې یو راکټ په دې شرق باندې ډېر دینه و تاغه تلاړ وغنه و تلاغه ته ټوله هلاک دې ته وایي کرامت نو ته کرامت په اکل خو ډیر بعد ډیر وګده باسونه دی په دې کې اوس برای شو بیرته ولایت ته ولایت کې اختلاف شته استاد ولایت کې علما او اختلاف کړه علما لا يعتد بقولهم اند غوي په قران ثابت ک دا اول قول د اهل سنت والجماعت د چ ولادت صادریږي ولیشته په دنیا کې اولی بنه ختمیږي دوم نمبر وای چې ولادت او د نبوت لپاره محدود کسان دي بله دریم مسله چې معتزله ور سره څوک فرق ګمرا چې دي هغه ولایت کرامات نه منی وای نشته ده او د قران کریم له مختلف تعویلونه کوي دا د مزاید درې مزبد اول شته دو محدود او درې نشته مګنه راز وزیته کې دې شي
یو څوک وایي یو مسلمان یو مؤمن چې زم باید ولی شم، په کومو اعمالو یو مسلمان یو مؤمن ولایت ته رسېدی شي؟ اول هر مؤمن ولی کېدی شي چې فرایض ادا کړي، بلکل پکې نقصان نه راولي، او نوافلو ته ملا وتړي، نوافل هم وکړي. دې دپاره هر هغه څوک چې که چا سره دا دغه شته ده چې باید په ځان آګاه شي، هر هغه څوک چې نیک خوب ګوري دغه د الله ولی ده. هر هغه څوک چې نیک خوب ګوري په خوب کې، مسلمان د فرض مزونه کې نفلونه کې خلکو ته صدقې ورکوي، دغه کې دغه سړی نیک خوب ګوري دا ولی ده. ځکه رسول کریم صلی الله علیه وسلم یو حدیث راځي چې ډیر سخت مخلوق دی څه شی دی، هغه وایي چې ځمکه او د اوسپنه او بالاخره باد او بالاخره اور او بالاخره او آخري کې ګوره چې موږ تاسو ډیر ساده شخصي ښکاري، هغه وایي هغه مخفي صدقه ده چې د شیطان خوله سیروي، داسې صدقه چې په دې لاس یې ورکړي دې لاس کې خبر نشي. همدې دپاره په بل حدیث کې راځي چې او کسانو یو هغه کس ته چې د عرض د شورې لاندې درېږي چې هغه په ښي لاس صدقه ورکوي چپې نه ورکوي. نو که څوک فرض منځونه کوي، فرایض ټول ادا کوي چې پې فرض وي، او نوافل کوي او دغه صدقات و نوافل کوي او فرایض، نو دا سړی انشاءالله د الله په نزد ولي چې ایماندار او تقوادار. مننه استاد. اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. زموږ غږ اورئ؟ مهرباني پوښتنه وکړئ. خورې د ما پوښتنه دا ده چې یو انسان څنګه کولی شي د هغې دعا خدای تعالی قبول کړي، د همدې په باره کښې ما پوښتنه کړې. خپرونه ګورو استاد په دې اړه معلومات درکړي. استاد راځو، کرامت د ولي په لاس کښې دی؟ کرامت چې ده د ولي په لاس کښې نه ده. کرامت چې ده یو امر خارق العاده ده. خارق العاده په دې معنا چې د انسانان ورسره عادت نه وي، او د ولي په لاس کښې نه دې نه صادرېږي چې د انسانانو په منځ کې مکرم او معزز شي. همدې دپاره حضرت رسول کریم سم په نزد دوه صحابي ناست وو چې یو اسید ابن حضیر و بل زید ابن دسینه. دوی چې رسول الله نه جګ سو دوی سره یو چراغ و، خدایي چراغ و، به په دې لار کښې روان چې هره خپل کورو ته دا چراغ دوه شو، د دوی په اختیار کښې نه و. همدې دپاره بل حدیث کښې راځي رسول الله کریم صلی الله علیه وسلم اسید ابن حضیر یو صحابي ده، اس ساتلی و د جهاد دپاره. اسان چې دي درې رقمه دي، یو اس رحماني ده چې دغه اس د جهاد، یو اس شیطاني چې د منډو تړلو دپاره خلک جوړ کړي، یو اس ده چې ګاډۍ پسې تړي روزي پرې پیدا کوي. نو اس رحماني ده به چې کله تلاوت کړه اس په خیزک و غنجک کېده، بیا به چې چپ کېده، بلاخره رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وویل چې وایه ګوره نه پوهېږي که نه، رسول الله ته لاړ. رسول الله صلی الله علیه وسلم بیګا مې تلاوت کوه اس مې نه درېدې. هغه ورته وخندل وایه اسید ستا آواز خوږ ده چې ته کله قرآن وایي ملایکې کوزېږي. ملایک اس نه ده لیدلی، په خپل شکلونو ډېر اس تور خوري نه درېږي، نارامي کوي. نو که چېرته د ده په لاس کښې وایي نو دا ملک ته چې زه یې وروره پاس وخېژه چې در دمې اس نه درېږي. نو د ولي په لاس څه شی نه دی؟ کرامت. مننه استاد. د لیدونکو پوښتنې ځوابوو. درې پوښتنې مې راخیستې دي، بیا راځو بیا هم موضوع ته که وخت و. شبانې پوښتنه وې، وړوکوالي کښې پلار ورکړی هم د ماما زوی ته، بله ښځم لري او خوښ مې وی نه دی، طلاق ته غواړم، پلار کره ناست یم، طلاق نه راکوي، یا به شلو لکه روی راکوي که نه سپین سرې شخو طلاق نه در کوم، څه باید وکړي؟ طلاق چې ده د ښځې په غوښتنه نه کېږي، خو لهه چې هغه یې غوښتنه کړې چې شل لکه روپۍ ورکړې نه، شل لکه صحیح نه ده. چې کومره مهر مثل د دې خلکو ستا تره لور د تا خور د تا ماما لور دا ورکړی، دغه پیسې که ورکړه که نه په محکمې ته، قضیه د فتوا نه ده، قضیه قضایي ده، تفریق به د محکمې لخوا قاضي کولی شي. نسرین وایي زوی مې مړ شوی د دوه کلونو، موږ پرې نه پوه شوي، خلق می ګناهګار شمیره چې دا لکه چې زغالو نیولی و زه نه هم پوه شوی، دا به تقدیر کې ورته دا کوو که نه؟ تقدیر خو په ټولو کښې همدې دپاره رسول الله صلی الله علیه وسلم چې انسان کله د انسان د مور په خېټه کښې سل ورځې ته یو تقدیر ورته لیکل کېږي. نو تقدیر و همداسې چې به مړ کېږي، تا به علم نه درلودې، کېدی شي یو بل شی مې چې تا سینه لاندې کړی، نو هغه به نه وای دوه کلن و، چې دوه کلن هم شودې والایي که نه.
نو کیدای شي کده سنی نو تاسو ګناګار غونې خسنه وای چې څنګه کیدای شم چې الله می دعا قبول کړي مخکې د حضرت سات قصه وو چې رسول الله ته چې پاک خواړه وخوره پاک علی وغه نه پاک وبوسکا ته ستا دعا قبليږي ازو خپل موضوع ته کرامت او معجزې تر ازو دواړو په منځ کې بیا فرق څه دی د معجزې او د کرامت ترمنځ دا فرق دی چې معجزه چې د نبی په لاس کې ده دغه د نبوت د اثبات په خاطر کې الله هغه ته څه ورکوي هغه تعالی ورکوي مثلا رسول کریم صلی الله علیه وسلم سپوږمۍ ته وایي چې دوه شقسه دواړه شو ولې نشي کولی د ولي په قدرت کې دا نشته دا یو وړوکی فرق ده راځو اوسنو خلکو ته اوسنی حالت ته راځو اولیا شته بلکل ولایت دروازې خو بند نه دي تر څو چې په دې دنیا کې لا اله الا الله محمد رسول الله ویل کېږي رسول کریم سم د خدای دوستان وي د خدای دوستان په طور مثال واخلو مهدي د الله لوی دوست ده کنه بله چې اخري وخت کې راځي دغه هغه وخت کې راځي چې دنیا کې دنیا به د ظلم او جور نه ډک وي دی به عدل انصاف پکې خپروي او وکاله به حکومت کوي په یو روایت په بل روایت کې حضرت په دې وخت کې ډیر خلک مسلمانان په خپل دین باندې خوښ او په خپل دین چارې سرته رسېنو ولایت انکار نه کوو ځکه دغه علما چې دي خاصتا امام شافعي رحمت الله علیه دیوان لري په هغه دیوان کې وایي دیوان شافعي کې چې علما د اهل حدیث ار عالم دی اهل حدیث دغه اهل حدیث وسنی نه چې اوس موږ اوس دوی مغرون شو د نور به چې ملایم چې والا اهل حدیث دی دغه شو دا څوک چې په قران او حدیث استدلال کوي دغه ټول چې ولیانې نور د منطق ملاخو کلم دغه نشي کېدلی ولی نشي کېدی او چې عالم ولینی نو عوام خلق ولی کېدی دنیا د علماو نه ډک ده کنه چې عالم نه وي مسلمان نه وي دا دنیا ورانېږي لا اله الا الله برکت ده چې دنیا باده کافر دی زما احترام ځکه وکړي چې زما په سر ورته دنیا کې وخت شته چې کله زه نه وم دنیا به نه وي دنیا ختمېږي دنیا ختمېږي راځو ته استاد لکه مخکې تاسو ویلې چې هر مسلمان کېدای شي چې ولي شي نوافل ته م اشاره لرله نور کوم شرطونه لري ایمان ده تقوا ده او فرض منځونه ده کول نوافل کول په استمرار ډول سره ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم سوی کچا په ورځ کې دولس رکاته نفل رواتب وکړو نو دای به ساتر د دوزخ نه واجب جنت ته بزي واجب الجنت کې دا اوس چې موږ کوم سنت کوو دا سنت چې موږ یې کوو دای کې ډیر خل غفلت کوي کنه پریدي د څه سادی باب زور تخ کنه نه دا سنت وکا فرض ور سره وکړه د علا ولی ان شاء الله زکه چې الله خپل الله الله ولی الذين امنوا يخرجهم من الظلمات الى النور د الله دوست هر څوک ده چې مؤمن وي تقوادار وي او نیک عمل نوافل او فرایز انجام اوس خو به ډېر رونه او خویندې فکر کوي چې ولا نوافل هم کوو منځ هم کوو اولیا یو نو په هغه مطلب اصلي ولایت کې چې اعلی درجه موږ همدې دپاره فرق وکړو که نه اوس ولیان دي خو په هغه درجه ولایت نه شي دوی ته الله کرامت ورکړی که نه چې نور هم د خلکو په منځ کې دغه شي اوس موږ په دې افغانستان کې الله عالم چې افغان خلق ډېر ولیان لري ځکه چې دا خلق په ډېر سختیو کې د دین دپاره ولاړ شوی دي او دین دپاره څوک ولاړېږي هغه څوک چې ولي د الله وي دین د الله په ګرام او سر پرې ورکوي مننه استاد چې د خپرونې د پای شېبې له تاسو مننه کور مو ودان ګران لیدونکو له تاسو هم مننه چې تر دې دمه سره وي تر بیا چې تاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږو تر هغې مو پر لوی او مهربانه رب سپارم هر چیرې چې تاسو روغ جوړ خوشاله اوسئ لا لدلمو مننه